دا افغان کډوال ماشومان د تعلیم سہولتونو د نه لرلو لامل په اسلام آباد کې د سړک غاړې په یو خیمه کې ستکړې حاصلوي. د دوی استاذه ولس کلنا بینظیر اختری هم یو له هغو افغان کډوالو ده چې د رسمي ستکړو ډېرې موقع نه لري. زه پاکستان ته په ډیر امید سره راغلم چې دلته به تعلیم جاری وساتل شم. د شپږو میاشتو راهیسې ما د هر سکول دروازه وټکوله خو هیڅ چا زه په دې وانه خستم چې پی او آر کارډ نه لرم. په افغانستان کې د طالبانو کنټرول ترلاسه کېدو وروسته تیر کال د اختری په شان شاوخوا 2.5 لک افغانانو پاکستان ته کډې وکړې. افغان کډوال د پی او آر کارت په بنیاد په پاکستان کې په قانوني توګه اوسېدې شي، خو دغه کارت ترلاسه کولو کې افغان کډوال ډېر انتظار باسي، نو ځکه له سختو مشکلاتو سره مخامخ دي. د کرایه کورونو کې هغه لرو، د نشار کارتونه موږ سره نشته، د سیم کارت نشو راخیستلی، کارتونه نشو راخیستلی، هیڅ شی موږ سره نشته دي کې موږ کوم هغه نه لرو. په پاکستان کې ورلمخه شاوخوا 1.5 لک افغان کډوال میشتي چې ډیری یې پکې قانوني حیثیت نه لري. پاکستان ته ورستانه شوي ډیری نوي کډوال وای بهر هیوادونو په تیرا اروپا یا امریکا ته تګ غواړي. پی او آر کارډونه د پاکستان حکومت د ملګرو ملتونو کډوالو ادارې په تعاون سره جاری کوي. دومره ډیر شمیر کې چې خلک راشي هغه ډېر مشکل شي چې هغه بیا نو دې حوالې سره مونږ خپل کیپیسټی هم زیاته کړې ده. مخکې چې زمونږ کم سټاف وو په ګراوند باندې هغه یا چې کم زمونږ ورکرزونه هغوی. بینظیر اختری په پاکستان کې په دې تمه ناسته ده چې کله قانوني حیثیت ولري او د ډاکټرې جوړېدو ارمان یې پوره شي.